لوخاری دی لوخاری نخکاری دا سوبای مرکز دا ولکپ دا بو مرکز ټول بو تراغلو بس کلو چوبوسکی ساحه هوتا سګوري دا نو سوبای دا کوړنګ دا زاهو ګوره چې دی غربانه راکته شو دو سرګي تور خوري ظالم یو وړو کې کلیپ سره د ویډیو موکي زما دوستانو سارے بالخصوص بیا ہم مسپل منزل اور رسیدلو کونڈ تم ارادہ کھڑے ہوا اور گھنے جنگل ہی دیکھے وہ پیسے دکھے ادھر گن دا خپل ملگری رانا اور کی گورا ملگری میرا وان دی او ہن مرا دل پاس بس سیو بس یارا ملگری پنا ارمان نہ دی دا گیا ارمان خدا تعالی انشاءاللہ پورا کو بس ہم دل روان چھو نہیں سات لارا بنور پاتی ہائے جنگلونو سٹیم ساس ارمان کڑے ولیدل ہاں ہاں مو کو ادھر واگ رہا ہے وال تو اور دا دینا دا رنگونه دي دا غلار جو سره موږ مخ شلو او دا دغه سکی دا نختر دي دا غنختر د غره د بیخ نه پورته یو نو تر دې سره په ځای کې دی مو واکه چې دې دې لوړ نختر دي دلته لوړی لوړی سکی دي دا ګوره دا رمې د سفر ملګری دي بس دام دې مورزه چې په دې قرونو کې تعویق وکړه یو باندې کې وستو کله بل باندې کې نو سار دس یو چې چې اسکلې دی وختي او بیا روان شي وي او دس یو چې یو شپږو ساعته مزل بم کړی په دغه لار کې او تر اوسه یو سات دوه ساعته مزل نور پاتې دی څکه کسه هم موږ کونډ ته رسیدلی دا کونډ کې صاحب خدا د کونډ اول سر دی او داسې سخت پیچومې دي سختې لارې دي د کونډ آخري سر ته به انشاءالله ځو او سیل دی چکر دی وهو بی تاسې زما په دې سر باندې دغه نختره ته ګورئ بله خوندور موسم دی تازه هواګانې دي هېڅ د ګرمۍ احساس نه کوو موږ دومره مزل وکړو بیا هم
واته ساته لار مو وهله او د واته ساته مزل نه وروسته په دغه غرونو کې یو دغه کاکا زموږ مخ ته راغی چې دغلته لږ لرګو کې کار کړی دی د دې ملګرو تا را سره دی هو هو داسې ساحې ته ورسېدلو موږ اوس چې نور دلته لوړې دي 15 دقیقې چې ملا مزل نور وکړو نو فکر کوم چې دغه خپل ملګري به هم رانه دغه مو وطن دی ګل وطن دا ګوره تاسې لوهړې ها موږ ورته یو 15 لکه لاس اشاره وکړئ دغه ملګري دي را سره ها نو داسې ووایي چې 2 دقیقو کې یا 15 دقیقو کې به موږ نور لوهړو کې ورو کې بې تا سره موږ ویډیو کې تماس نه شو کولی ها د دې لوهړو نه موږ اوس پورته روان یو د غرونو باندې ګورې دا لوهړې دا ګڼ ځنګلونه د نښترو دا جیګې جیګې څوکې یو څه نیغه لاره باندې راله منو لږې او دا هم که څه هم د یو سخت پیچومې دې ته پیچومې وایي دا ملګری را سره دی د یو سخت پیچومې مزل وروسته داسې یوې ساحې ته موږ ځان ورسو هغه تاسې نه چې نختر دی او لوهړ هي دی پکې موږ داسې ساحه کې چې د هغې نه مسپور دی موږ تا ګوره ملګري نختر یم کافي لوهړې دي تاسې ګورې دغه نختری دی نو هغه خبره دا د غره د بېغ نه یا د غره د مل نه شروع کېږي او دغسې اوس نو په طرف د هغه ځنګل پلو دا هم د جیګې څوکې نه اوس مخکته روان یو مخکته بس بریک نه لګي نو وایي سړی وایي پکې خپله منډه وهي ګورې دغه نختری دی موږ خو دومره تکړه نه یو دغه غرونو باندې سر شوي یاستو تاسې وینئ دغسې نختری دي او غرونه دي تازه هواګانې دي لوهړې دي اوس کونډ نه بېرته ښکته روان او زه به د هره سره شماش او هرې ته او هغې نه به همداسې بس ښکته ځو له خیره سره نو دغه ساحې چې تاسې وینئ دا داسې فکر وکړئ چې تقریبا د سمندر د سطحې نه زرهاو کیلومتره دي موږ سره خو اندازې حاله نشته چې اندازه یې کړو نو دا ډېرې لوړې سطحې دي او واقعا چې د دې ځای هوا د دې ځای مرغان د دې ځای دغه طبیعي ښکلا د ستایلو ده سهار د وخته د دې ځای بل کما وایي بلکې ټوله ورځ همداسې ورته ویوه دا ګورئ دلته موږ ډېر پورته یو دا ګوره لوهړې ښکته دي ها نو داسې وه چې د لوهړو کې رانه ملګري هم بیا ورکې کړي دغه نور ملګري دي هغوی رانه مخکې دي څه رانه وروسته دي کولی شئ راشي دغه ساحې وینې وطن وینئ د وطن ښکلاګانې وینئ پوره خوند ترېنه والی بالکل نو داسې وه چې یو څه اندازه لاره نور هم پاتې ده مخکته تاسې ګورئ ها زما یې زړه نه غواړي چې زه دا ویډیو ودروم یا یې بنده کړم دا ګورئ ها یو نه بل ښکلی ځای را روان دی یو ته بل نه بل ښکلی ځای را روان دی دا لار هم لږه څه اسانه ده ځکه مخکته ده دا ګورئ لاندې ځنګلونه وینئ موږ د دې ځنګلونو د دې جیګې څوکې نه ښکته کېږو اوس تاسې دغه نښترونه وڅارئ دا هم د څو منظر څو ساعته لارې وروسته لارې وهلو وروسته دا دی موږ دغې ساحې ته ورسېدلو دغلته اوبه دي دغه زموږ ملګري ورله ناست دي څه صوبې نومېږي د دې جیغ غره او دنګې تیږې لاندې په بېخ کې دغې ساحې کې اوبه دي دغه ملګري مې ټول راغلي اوس دا مه کوه دلته به اوبه څکوو بیا به دغسې سفر کوم
برابر کری ہاں من پیر دا خدا دې نه کوي ہدایت وکړي کمه خو زم دا دم دیوې چې کونی دا غر دې نه نه غر دې هغه دې مې کې بل غر دې نه بل غر دې اوس ما څه کوم چې واره مخه دې کړه دې دا ته وځي دا غسه صاحو کې ګرځونو یار لارم رانه ورکه دې پیر په خوښه لار راوستو خبر ہے سو سات مزہ درست منگا بیا ہم میرا گیا پیدا کر یار اینا غلو خړو نه راکاتسلو نه راکاتسلو ته ویډیو غانم نه کېدل پرې مې ځان نه بند یار ریواس لا کې بیسه ای شي کنه چې ریواس تاسو بیسه ای شي وای چې غواړي په واوړي موږ ستړي ستوري روانو ګورو نه سپیلا را کې چینه غلا دا و چینه دا واکې ته دې مزیدار یو بي دی یار دې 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 به خلا خلا سره سره تکی او بومی او بیلا مزا دا چی اللہ تعالی بکیش دا واکین خکل وطن دے پتی دلو خوار دیا یو دو لٹان رانا ورک دینا غدیرا لے سازا جنتی چینا پیدا شوا کم دا لوہرو نراکتا شا ہائی ہائی رنامی او خدای خبر دی څنګه څنګه والا او ماته لاندې سرک کاری ها خستلا ها وتا فور دې خسته باندې کی فور دې ګورې او خلک مونږ ته ګوري خوره ها ها واقعاً چې د وطن هر سنډه د کولا نډه کده او په لیدل وار چې ما سره په تیلاره کې ډېر da
والا ایندا غلا رمو والا اوس بل هر سره ایند سی ورزونو غدی کنا دی پر ما چوا ار سره خپل دا ساحو ته راغلی وو نو یاره ستا د چکر ځای دی د وطن شتمنۍ دا وګوره چې سی بېرحمه یې وهلی دی تاسو ته یې زه لک نیسي که صبر دا ټول نختر وال شوي دي د کونړ وروستی سرحد چې نور ګړنګونه وګوره ګړنګونه هندوستان کې مونږ ګړنګونه کتلي خو داسې نه چا فلمونو کې هلکه فلمونو کې اوس بل فکرونه کوه زه اری آواز که تاسو اوره ټول زنګونه وهل کېږي اوس هم د اری آواز دی لاندې زنګونه وهل کېږي دا کون دی ټول دسه ماته ماته وځي شي ټول یو ځلې دا فلم کون دی خو بالکل دا ځنګلي کور نو کون دی دا تاسو ته سوي ما چې دلته کوم سي هوا غاني نو نه دا نوري مارک هر زوبې ته هاي دوی ورولو سټیو تاسو باندې کړو دي او چې سیمانه کړو یار څه با نو خره افغانستان د خایستونو مور د خصو وکړي غریبی ده پاکستان نه پاکستان زه ورکه کسبو تنه